billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha dostan mesharan uruno. Halen ce zaman sarakam zulm ziyate kigi. Da khas zaman de palo qasab garata ikhlas te. Ki bhai zamunga masala wanda da qaldare wala saragali mung ta qaldare wala wai ki ta pir bache rata wai ki bhai ta da qaldare nauze mung qasab gariyo. Na yani ho qasab gari ho دونه دغه نه دی وس مون ته چې تاسو وځي نو به زمون قصبګرو ته دا خاص ته چې دوی مون ته دونه پسپک نظر ګوري تاسو هم دوی ته پسپک نظر وګورئ مو ولا کار کوي سوالم مکوي د دوی وې زمون کمیټي دا زمون پرهانه کمیټي دا زمون غم د نایا نو خپل کمیټي دا به تاسو ولا خپل قصبګر بچي د سره ټک مکوي دوی وې مون د درګه او د ښاکوټ او د مردی او د پاټک او د غړې خلک بارې خلک نه منو هغه خلکو ته زمانه دا خاص ته چې به زمون پاخ کې وس فیصله وکړي دوی وای ان پی ای زمون دی سړي سیار سره زمون دی نو مون به چایو مون هم د پاکستاني سره بل مل خونی او کابلیان خونی چې دوی مون ته په دون سپک نظر باندې ګور او زمون دا روړ د محمد زاده روړ ما دوی بار بار وای چې مونږ په ویډیو غانو ار یو میډیا والا تاله نه راتلو د سه سه زمونږ رور دی مونږ دی ټول ترنګونه وکړ یو نه راتل مونږ دی محمد زاده غریب رو ترنګ وکړ دی مونږ لبنی مخدار علی د شپې د شپې ما به جوسم نه دیس کله خپل پیسې لراله اواز را لې چوت کو دی ول دا غی نه غلط انجام اخلي دوی و چې نه دا دی له 200 روپے راځي په 500 روپے راځي دوی دې نه غلط انجام اخلي او زړی وای دی اس اس خرڅه چر خرڅه پاوډر خرڅه سړی دی به به ما غوي و کی یا ما د شپګو کال د غلط دا ټیم تر کړی دی وی ار ټیم زما سره جنگ جګړې د 200 روپو شیس په 15 حسابای حکومت تانه کې زما دا دغه کوي چې د 200 روپو شیس یاغه په 15 حسابای وړي ما خو جس زما خو جسو ما ټول د پلار نیکا زمګم چې سوا هغه مې ټوله پر خپل کاروبار باندې کړی دوی اوس ما داسې پاسې ما ته وایي چې ستا لس ورځې ټایم دی 15 ورځې ټایم نو زما 15 ورځې دکان بند دی زما 500 روپۍ ورځ به درې کاریګر را سره هغه رالم ګډوډ کړه دا هغوی هم رزق ارسه ګډوډ کړو زما هم رزق دغه شان دی آیا زما حکومت ته دا خاص دی مال خپل اختی واهي زما د قلداري مشرانو ته دا خاص دی چې داغه خبرې تاسو واورې دي زما د مظلوم یو خبر هم واورې وای خو په ما کې ساله دی غلطي ما د خپل دغه وکې او دغه نه نو وای ما خپل کاروبار ته پیرو خو کاروبار ته مې نه پرې دی مال خپل حساب کتاب راکې زبا زم نه زبا تاسو سخر سیم نه تاسو په ما خرڅې چې تاسو ما ته د درګې خلک په ناراضي د خرکی به ناراضي د ګاړې به ناراضي د پاټک په ناراضي زما خو دغه ته صد ترور او د ماما زوی نشته چې مال راش پلو قصابګر ورونو ته دا درخواست دی چې زما سره دون ظلم او زیاته کیږي د تاسو ولې چاړه شوی را پاسې چې پتا سو په قصابګر باندې یو سړی دون ننګ او غیرت او دغه کوي د تاسو ورور عزیز سړی ما چې هغه خپل مشری حسابې نو ولې مونږ زمونږ قصبګرانو مشر نشته د بار سړی مونږ ته پس پک نظر ګوري دا معنی بار بار ما داسې ټارګټ کوي چې بای دله اله د غلطو ولا راځي مال کم داسې اله د غلطو ولا راځي مال ته زما دا خواست دی چې څنګه ستا مشران دي داسې زما مشران دي زه کم داسې غلط سړی یم چې زه د هغه میا کلي سرګرو نه راځم نه چې غلط سړی وی سر راځم ما هم ځم ما بچا ته کوپړی شته وی مال ته زما خواست دی چې بای باقی پاتې به مونږ پسې فضل باس ماس نه کوي کنه بیا به خپي چې مور پلار نه دا غو حکومت ذمہ واري زه خو دون عجز يم چې زما حکومت هم خبرې نه اوري ظلم زیاته و شو ما محمد زاده ورته وي تاسو محمد زاده سره څه کار دی چې په هغه بس سپک سپورې وای هغه خو زما واز چوت کو محمد زاده خو یو صحافي دی هغه خو زما واز چوت کو تاسو می چوتای تاسو ورته برین وکي تاسو لم درزي قاهره کې بیا یو اپیل کوم چې زما د 200 سینځامیت تی دا غونډ به بنیاد دي زه خپل قصبګر روړ ته دا دغه کوم چې بس به هم نه بری دی مال خپل حساب کتاب راکې زبا زم خو دوی به یو کس لمم کار نه کوي قصبګر روړ زما سو زما کم قصبګر رونه چې دي زما واز وره دو اچ لمم کار نه کوي دوی په مون په سړی پس پک نظر ګوري نه ای او نه ای مون نه یانی خوده پیدا کړی دوی خو نه پیدا کړی
چې دوی په موږ پسې دونه سپکې سپورې وای موږ خو د خپلو لسو خو خدمت کوه او چې د دوی موږ په د خپل خدمت بدې شو موږ به هم دا خدمت پرېږدو زما خوپیا ادارې نه او سیکورډری پوس نه دا درخواست دی چې بهیې د دې نه په هر علاقو کې جنګ جګړې جوړېږي امن امان د دې سره بربادېږي تاسو له پکار دي چې د دې مخنیوی وکړي او د بیرنام کمیټۍ چې کومې دي دا دې ختمې کړلی شي.